کومه چړه چې تیره وي یعنی ډېره تیزه وي نو هغې ته ویل کېږي شارپ نایف، او کومه چړه چې پسه وي یعنی هغه تیره نه وي او صحیح کټ کول نه کوي نو هغې ته ویل کېږي بلنټ نایف. نو د آیس کریم دا کومه چمچ چې دا کومه کاشوغه چې دا دې ته ویل کېږي سکوپ. نو کوم چې چاڼ دی دې ته ویل کېږي سیو. په انګلیش کې دې ته ویل کېږي مورټر او پیسل. هلو السلام علیکم ملګرو، امید دی چې تاسو ټول بخیر. نن زمونږ ډیر اهم کلاس دی د انګلیش زده کولو لپاره. دا ډیر ضروری خبره ده چې مونږ کم سیزونه په خپل ژوند کې وینو، عام وینو مونږ چې مونږ د هر یو سیز نومونه په انګلیش کې خامخا راځي. نو نننې لیسن زمونږ اسپیشلی د کچن په باره کې دی چې په کچن کې کم سیزونه مونږ استعمالو او یا مونږ په ریسټورانټ کې کم سیزونه وینو نو د هغې نومونه به مونږ نن په انګلیش کې زده کوو. زما تاسو ته دا ریکویسټ دی چې نننۍ ویډیو تر اخر پورې خامخا وګورئ. زه به تاسو ته صرف او صرف د هر یو سیز په انګلیش کې نوم اخلم، نو تاسو یې د ځان سره نوٹ کوئ. صحیح ده؟ نو راځه شروع کوو. د لیسن شروع کېدو نه مخکې لایک او شیر د نه هیر نشي او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ښه نو راځو خپل لیسن لا. کم سیزونه چې مونږ په کچن کې استعمالو، چړه، چمچ، دا ټول سیزونه چې تاسو ته ښکاري دې ټولو ته ویل کېږي کچن یوټینسلز. کچن یوټینسلز. او ما چې دا کومه ټوپۍ په سر کړې ده نو دې ته هیټ ویل کېږي او دا خلک ځکه استعمالوي چې په خوراک کې ویښته پرې نوځي. او دا کم سیز چې ما اغوستی دی اکثر به تاسو شیف یا کم چې کوک وي هغه به تاسو لیدلی وي چې په کچن کې دا اچئ. دې ته ویل کېږي اپرن. اپرن. ښه نو اوس راځو مونږه د کچن ټولز لا، کچن یوټینسلز لا. نو راځئ چې شروع کړو. په کچن کې د ټولو نه اهم سیز به تاسو ته پته وي چې هغه استعمالیږي چړه. نو زمونږ سره دا یوه چړه ده، دې ته ویل کېږي په انګلیش کې نایف. نایف هرې چړې ته ویلی شي نایف. اوس کومه چړه چې تیره وي یعنی ډېره تیزه وي نو هغې ته ویل کېږي شارپ نایف. او کومه چړه چې پسه وي یعنی هغه تیره نه وي او صحیح کټ کول نه کوي نو هغې ته ویل کېږي بلنټ نایف. بلنټ نایف. د دې نه پس زمونږ سره یو بله چړه ده او دا به تاسو پیژنئ چې د دې دا خوله چې کوم دی دا غاښونه جوړه شوي. نو دې چړې ته ویل کېږي په اصل کې بریډ نایف، یعنی په دې باندې مونږه بریډ کټ کوو. او د دې دویم نوم دا دی سیریټډ نایف. سیریټډ نایف هغه نایف ته ویل کېږي چې د کم دا غاښونه جوړ شوي وي. نو دغه شانتې ټولې چړې چې څومره وي هغې ټولو ته سیریټډ نایف ویل کېږي. د دې نه پس بل یوه چړه زمونږ سره ده او دا به تاسو پیژنئ چې دا هغه چړه ده چې په کم باندې خلک خوراک کوي، په ټیبل باندې چې کله ناسي په ریسټورانټ کې یا په کور کې هم نو په دې باندې کټ کول کوي. نو دې ته په اصل کې ویل کېږي بټر نایف. بټر نایف ورته هم ویل کېږي او ټیبل نایف ورته هم ویل کېږي. د دې نه پس بل یو قسم چړه ده زمونږ سره او هغه دا یوه ده د کم چې دا ګول پایه وي. نو دا هم چړه ده او دې ته ویل کېږي پیزا کټر. په دې باندې خلک پیزا کټ کوي. نو دا دغه شانتي تاویږي او کټینګ کوي دغه شانتي. د دې نه پس بیا زمونږ سره راځي قسم کاشوغي یا چمچ ورته هم تاسو ویلی شي، هغه زمونږ سره راځي. په هغې کې د ټولو نه اهم دا یوه ده په پښتو کې ورته زما په خیال باندې چې درې غاښې ویلې کېږي یا خو د دې خو څلور غاښونه دي، خو دا کم چې داسې غاښونه وي نو دې ته ویلې کېږي فورک. او د دې نه پس بیا د ټولو نه کم دا وړه چمچ چې وي، وړه قاشوغه چې وي نو دې ته ویل کېږي ټي سپون. ځکه چې کله مونږه چای په کپ کې واچو او په هغې کې بیا چیني څوک اچوي ځان دپاره او په هغې باندې میکس کوي بیا نو ځکه د دې ته ویل کېږي ټي سپون. د دې نه پس بل یو زموږ سره چې کم چمچ ده، کومه قاشوغه ده په کم باندې چې خلک خوراک کوي دې ته ویل کېږي ټیبل سپون. او بیا د دې نه غټه کومه چمچ چې ده په پښتو کې ورته سمسی ویل کېږي، یعنی په کم باندې چې خلک ځان ته خوراک یعنی په غټ لوښي کې خوراک پروت وي او په دې باندې خلک ځان ته خپل پلیټ ته راچوي نو دې چمچ ته، دې غټې قاشوغې ته یا دې سمسی ته دې ته ویل کېږي سرونګ سپون. یعنی خلک پې ځان ته خوراک سرو کوي، سرونګ سپون. د دې نه پس بل یو قسم زمونږ سره دا یوه سمسی ده چې کومه ډېره زیاته جوره وي، یعنی په دې کې سړی ډېر زیات خوراک راغستی شي نو دې ته ویل کېږي لیډل. د دې نه پس بل یو سمسی یا قاشوغه یا چمچ زمونږ سره ده، دا به تاسو پیژنئ. په دې باندې خلک آیس کریم رااخلي که نه،
آیس کریم. نو د آیس کریم دا کومه چمچ چې دا کومه کاشوغه چې دا دې ته ویل کېږي سکوپ. سکوپ. ښه د دې نه پس بیا تاسو کیدای شي چې زمونږ په پښتنو کې کیدای شي چې زیات کسان دا نه پیژني ځکه چې زمونږ خلک خو پاستا یا پیزا یا داسې څیزونه ډېر کم خوري. زمونږ په پښتنو په کلچر کې خو نشته دی که نه، خو په انګلیش کې یا په ایټالین کې یا کم چې یوروپین کلچر دی یا امریکن کلچر دی نو په هغې کې خلک پاستا هم ډېر زیات خوري. نو دا چې کومه چمچ ته دا پاستې دپاره خاص کر استعمالیږي نو ځکه دې ته ویل کېږي پاستا سپون. د دې نه پس بل یو سمڅی زمونږ سره ده، دا د لرګي جوړ ده، نو دې ته به بیا ویل کېږي a wooden spoon. a wooden spoon. او دا هم سروینګ سپون دی ځکه چې دا هم د هغې دپاره استعمالیږي چې سړی پې ځان ته په پلیټ کې خوراک راواچوي او یا پې پخلیو کې د هغې دپاره هم استعمالیدی شي. بیا د دې نه پس ډېر اهم دا چې کوم دا یو سمڅی ده، تاسو به کتلي دا بالکل فلیټ ده، بالکل دغه شانتې ده. نو دغه شانتې چې کمې هم سمڅۍ که هغه هر څومره زموږ سره په دې ټیم باندې دا دوه پرتې دي، دا هم بالکل فلیټ دی او دا هم بالکل فلیټ ده. نو چې څومره سمڅۍ یا څومره چمچې یا څومره دغه شانتې ټولز چې هغه بالکل فلیټ وي دا خلک استعمالوي زیاتره چې څه څیزونه پې مکس کوي یا څه څیزونه پې بالکل پیلاوي دغه شانتې خورئ په خوراک باندې. نو د هغې دپاره دا استعمالي کیکونو دپاره استعمالي. کله چې سړی کیک جوړوي نو په هغې دپاسه هغه کریم په دې باندې داسې بالکل مین کړي که نه. نو دغه شانتې چې کومې سمڅۍ دې ټولو سمڅو ته ویلې کېږي سپیچولا. سپیچولا. د دې نه پس مونږ راځو نور سیزون لا نو چې کوم کچن یوټینسلز دي د ټول سیزون ته کچن یوټینسلز ویل کېږي که نه. نو زمونږ سره بل دی چان. تاسو دا چان خو پیژنئ که نه، هر هغه څیز چې په هغې کې ډېر زیات سوري وي، خلک یې اکثر سلاد وچولو دپاره هم او په کپ کې چې چای اچوي نو د هغې دپاره هم چې پتې پکې رامنې شي. نو کوم چې چان دی دې ته ویل کېږي سیو. سیو. ښه د دې نه پس بل یوه سمڅی زمونږ سره ده او هغې کې هم دغه شانتې سوري پکې دي، خو دا اصل کې د سمڅی په شانتې وي، یو غټه چمچ په شانتې وي. دې ته ویل کېږي سلاټډ سپون. سلاټډ سپون هغه سمڅی ته ویل کېږي چې په کم کې ډېر زیات سوري وي. د دې نه پس بل یوه سمڅی یا تاسو ورته غټه چمچ ویلی شئ، بل یو سمڅی زمونږ سره ده دغه شانتې. تاسو به خیال کړي په کور کې چې اکثر خلک پراټې پخوي نو دا پکې هم استعمالیږي. دې ته ویل کېږي ټرنر. ټرنر ورته په دې وجه باندې ویل کېږي چې په دې باندې مونږ خوراک بل طرف ته کوو، الټه کوي، نو ټرن کوو مونږ پې څیزونه، نو ځکه دې ته ویل کېږي ټرنر. د دې نه پس زمونږ سره د کچن یو ډېر اهم څیز چې تاسو ټول به دا پیژنئ او دې ته ویل کېږي چمټه ورته خلک وایي او په انګلیش کې دې ته ویل کېږي ټنګز. ټنګز. ښه د دې نه پس بل یو ټول زمونږ سره دی په کچن کې دا ډېر زیات استعمالیږي او په دې باندې خلک سیزونه مکس کوي یا پې کریم مکس کوي یا پې انډه مکس کوي دغه شانتې، نو دې ته ویل کېږي ویسک. ویسک. ښه د دې نه پس دا یو بل قسم ټول دی، دا هم په کچن کې ډېر زیات استعمالیږي او دا به تاسو کتلی وي چې دا هله استعمالیږي چې کله پې سړی څه څیزونه بالکل مطلب میده کوي، یو څیزونه پې یا پې چقی څه څیزونه د هغې دپاره دا استعمالیږي. اکثر خلک الوګان روغ روغ پاخه کړي او په دې باندې بیا بالکل ووهي نو هغې نه بالکل سمه حلوا جوړه شي که نه. نو دغه شانتې دې ته ویل کېږي میشر، ځکه چې په دې باندې مونږ څیزونه میش کوو. میش هم دغې ته ویل کېږي چې یو څیز بالکل حلوا غوندې سړی جوړه کړي، بالکل میش یې کړي، بالکل یې وچقی، نو دغه شانتې دا استعمالیږي. بل زمونږ سره یو ټول دی، دا به تاسو پیژنئ چې په دې باندې خلک سبزي وغیره سپینئ، د هغې نه پې هغه پوستکی اړئ که نه، نو دې ته ویل کېږي پیلر. پیلر. د دې نه پس دا یو ډېر اهم څیز دی، دا په عام ژوند کې په نورو څیزونو کې هم استعمالیږي او په کچن کې هم استعمالیږي. خلک پې اکثر تیل وغیره چې د یو بوتل نه بل بوتل ته اړئ نو دې ته په انګلیش کې ویل کېږي فنل. فنل. ښه د دې نه پس دا یو بل څیز زمونږ سره دی او په دې باندې خلک کین وغیره کولاوی که نه، اکثر د ټماټرو کین راغلی وي یا پکې سبزیانې هم کیدی شي، هغې باندې هغه کین بیا خلک کولاوی دغه شانتې، نو دې ته ځکه ویلی کېږي کین اوپنر. کین اوپنر. د دې نه پس زمونږ سره یو بل قسم کپ دی او دې ته ویل کېږي میجرینګ کپ، ځکه چې په دې باندې مونږ هر څیز میجر کوو. میجر مطلب دا دی چې مونږ حساب کتاب کوو چې یو څیز ته فرض که زه وریجې اچوم نو 100 چمچې وریجې ورته واچوم، نو په دې باندې خلک بیا شماري 1 چمچ 2 چمچ 3 چمچ دغه شانتې میجرینګ کپ دې ته ویل کېږي او په دې کې مختلف سایز وي، نو په هغې باندې بیا لیکلي وي چې هر یو سایز څومره دی، د هغې مطابق بیا خلک د هغې حساب کتاب کوي. ښه اوس د دې نه پس مونږ راځو د کچن نور سیزون لا کم چې زمونږ مختلف قسم
پین استعمالیږي په کم کې چې پخلی کیږي نو راځي اوس هغه شروع کوو. اوس تاسو ته دا ټول پر ټیبل باندې دا ټول قسم پینز ښکاري. نو تاسو وګورئ په دې کې د ټول نه اولنی څیز خو تاسو ته ښیم او دا به تاسو ټول پیژنئ. دې ته څه ویل کیږي؟ په پښتو کې ورته چټوکاڼې ویل کیږي. دا چټو دی او دا کاڼی دی. نو په دې کې خلک څه څیزونه چې چقی پي نو دغه شانتي میدکۍ پکې څه څیزونه نو دې ته چټوکاڼې ویل کیږي. په انګلیش کې دې ته ویل کیږي مورټر او پیسل. مورټر دې پارټ ته ویل کیږي، دا کم چې کنډولې غونتې وي دې ته مورټر ویل کیږي او دې سیز ته ویل کیږي پیسل. د دې نه پس تاسو وګورئ زموږ سره چې کم دا پین دی نو دا دی فرای پین. دې ته فرای پین ویل کیږي. په دې کې موږ سیزونه فرای کوو، څه پکې پخوو، خلک پکې انډې وغیره پخوي. فرای پین. بیا د دې نه پس زموږ سره دا یو قسم دغه شانتي پین به هم تاسو لیدلی وي. دې ته ویل کیږي په اصل کې ساس پین. ساس پین. او د دې نه پس زموږ سره دا کم د ټولو نه غټ پین دی نو دې ته په انګلیش کې ویل کیږي سټاک پاټ. سټاک پاټ دې ته ویل کیږي چې په دې کې ټول سټاک پروت وي. صحیح ده؟ نو ښه د دې نه پس زموږ سره تاسو ته ښکاري دا یو بل غټ کړی غونتې دی. دا په پاکستان کې تاسو خیال کړئ ډېر زیات استعمالیږي چې خلک پکې کړي پخوي، کړایانې پکې پخوي. دې کړي ته ویل کیږي ووک پین. ووک پین. او بیا تاسو ته دا یو بل کنډولې غونتې ښکاري. دا یو د داسې یو بال دی، دې ته ویل کیږي بال. هر یو سیز چې هغه په دې شکل کې جوړ وي دغه شانتي نو دې ته بال ویل کیږي. نو اوس تاسو دې ته ویلی شئ چې سلاد بال، یعنی په دې کې خلک سلاد دغه کوي، یا ورته تاسو وایئ چې میکسینګ بال، یعنی په دې کې ځینې څیزونه خلک میکس کوي را میکس کوي د هغې لپاره استعمالیږي میکسینګ بال. او بال ټولو ته بال ویل کیږي. دغه شانتي تاسو ته دا بل سیز دلته کې ښکاري. دې ته ویل کیږي بیکینګ ټین. بیکینګ ټین ورته ځکه ویل کیږي چې په دې کې خلک بیکینګ کوي. بیکینګ مطلب په اوون کې خلک کیک وغیره جوړوي نو هغه په دې کې پخیږي، یا پکې نور څیزونه هم پخولی شي نو دې ته ویل کیږي بیکینګ ټین. د دې نه پس تاسو به دا یو به پیژنئ. دې ته ویل کیږي چاینک. په پښتو کې ورته چاینک ویل کیږي او چجوش ورته هم ځینې خلک وایي. نو او دې ته په انګلیش کې ویل کیږي ټي پاټ. ټي پاټ. نو اوس دا خو تاسو یاد کړله. اوس زه تاسو ته ښیم چې کم قسم پلیټونه وغیره استعمالیږي هغې ته په انګلیش کې څه وایي. ښه اوس تاسو ته په دې میز باندې قسمه قسم پلیټونه ښکاري. نو زه تاسو ته اوس وایم چې کم پلیټ ته په انګلیش کې څه ویل کیږي. اول دا کم چې عام غټ پلیټ وي، کم کې چې خلک خپل خوراک کوي، دې پلیټ ته دغه شانتي پلیټ ته ویل کیږي ډینر پلیټ. ډینر پلیټ. د دې نه پس چې کم لږ شانتي جوور غونتې پلیټ وي دغه شانتي نو دې ته ویل کیږي سوپ پلیټ. سوپ پلیټ. ښه د دې نه پس دلته کې زموږ سره تاسو که خیال کړی وي دا یو بل پلیټ دی او دې ته ویل کیږي سایډ پلیټ. دا بالکل د هغه ډینر پلیټ په شانتې وي خو دا وړوکې وي په سایز کې. نو کم چې لږ ډېر وړوکې وي نو هغې ته ویل کیږي سایډ پلیټ، او کم چې داسې درمیانه غوندې سایز کې وي نو هغې ته ویل کیږي ډیزرټ پلیټ. په هغې کې خلک ډیزرټ اچوي، یعنې کم چې خواږه خلک خوري، آیس کریم وغیره پکې اچولی شي. د دې نه پس تاسو دا وګورئ دا دی تاسو ته ما وختي هم ووایي چې کم یو لوښی هم په داسې ډیزاین کې جوړ وي نو دې ته ویل کیږي بال. بال. او بیا تاسو دا خو به پیژنئ چې په دې کې خلک ګرم ګرم چای څکي یا کاوه څکي نو دې حصې ته ویل کیږي کپ. او دې یو حصې ته دا ډېر ضروري دی، دې ته ویل کیږي ساسر. ساسر. کم چې دا پریچ ورته خلک په پښتو کې وایي. د دې نه پس چې کم لږ شانتې غټ پیاله وي، غټ کپ وي نو هغې ته ویل کیږي مګ. مګ داسې وي چې هغه غټه پیاله وي. او بیا زموږ سره د ټولو نه آخري کچن یوټینسل زموږ سره دی دا یوه ډونګۍ، یعنې دغه شانتې ډونګۍ چې په کم کې خلک خوراک واچوي او بیا خلک ټیبل ته راوړي او بیا د دې نه خلک ځان ته په خپل پلیټ کې اچوي نو دې ته بیا ویل کیږي سرونګ بول. سرونګ بول. نو دا یو بال هم دی او دا لږ غټ وي، د دې نه خلک ځان ته خوراک سرو کوي. نو دا و زمونږ نننی لیسن د کچن یوټینسلز په باره کې. انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به هم مونږ د کچن په باره کې سټډي کوو چې په کچن کې کم قسم کارونه کیږي، یعنی پخلی څنګه کیږي، کټایي څنګه کیږي، یو څیز مونږ نچوړو د هغې ته څه وایي په انګلیش کې. نو دغه شانتې مختلف کم کارونه چې کیږي، کم پروسیسز کیږي نو هغې ته په انګلیش کې څه وایي دا به انشاءالله مونږ په نیکسټ لیسن کې یادو. تر هغې پورې ټول د خپل ځان ډېر خیال ساتئ، لایک او شیر د نه هېر نشي او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. د الله په امان.